د طالبان ویان ذبی الله مجاهد وی چې لا هم د افغانستان د سولې په اړه د امریکا د ځانګړي استازي زلمی خلیزاد د اوربند پر غوښتنه سلام مشورې روان دي او په دې اړه وروستۍ پرېکړه نه ده شوې. ذبی الله مجاهد رسنیو ته ویلي چې د رپورټونو له مخې د طالبانو د قطر د سیاسي دفتر یو درې کسیز پلاوی پاکستان ته تللي او هلته د طالبانو د مشرانو سره د سفیر زلمی خلیزاد له خوا له طالبانو څخه د لس ورځني اوربند ټینګېدو د غوښتنې په اړه سلام مشورې کړې، پرته له دې چې دغه پلاوی د سفر او د اوربند په اړه سلام مشورو یادونه وکړي. وویل چې لا هم سلام مشورې روانې دي. په دې باره کې به موږ خپل معلومات وکړو، خو تر اوسه پورې زموږ معلومات دا دي چې مشورې لا هم روانې دي، نهایي شوي لا نه دي. مشورې چې نهایي شي انشاءالله په خپله به اعلان کړو چې څه پرېکړه شوي تر اوسه یو اړخ هم نشو ویلی. د سیمه ایزو رسنیو د رپورټونو له مخې د مولوي شهابالدین دلاور په مشرۍ د طالبانو د قطر د سیاسي دفتر یو درې کسیز پلاوی نږدې یو اونۍ د مخه پاکستان ته تللي او هلته یې د سولې د لس ورځني اوربند ټینګېدو لپاره د طالبانو له مشرانو سره د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمی خلیزاد پر غوښتنې سلام مشورې کړې دي. په دغه رپورټونو کې ویل شوي چې طالبانو مشرانو د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ د سولې د خبرو د بریالیتوب لپاره د یوې اونۍ اوربند په ټینګېدو موافقه کړې ده، خو دا چې د اوربند به په ټول افغانستان کې ټینګېږي او که په ښارونو کې تر اوسه په اړه موثق معلومات نشته دي. د روانې میاشتې په لومړۍ اونیو کې په دوحه کې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ د سولې روانې خبرې د طالبانو په غوښتنه په موقت ډول ودرول شوې. طالبانو د خبرو د موقتي درغولو هدف په یو ډول مسایلو د خپلو مشرانو سره سلام مشورې ښودلې وې. بل خوارګوي چې دوی دې ته په تمه دي چې ژر تر ژره د طالبانو امریکا ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شي. د ولسمشر مرستیال ویاند دورانی وزیری وی همدا چې طالبانو امریکا ترمنځ موافقه وشي افغان حکومت به هم د مذاکراتي ټیم لیست اعلان کړي. تر اوسه نه ده په ډاګه شوې چې په دغه لیست کې به څوک وي او نه هم دورانی وزیری په دې اړه معلومات ورکړي دي.